بدی کې مونږ اوس راځو مونږ جست صرف یو لیست لیست ورې ټریپو د پروجیکټ چې کوم پروجیکټ مونږ سره پینډینګ کې کوم پروجیکټ مونږ سره په کوم کوم سټیټس کې چې مونږ سره ګوره کم کم سټیټس ضروري دی لري لرای شو ټیک دا پروجیکټ سټیټس دا ما سره ڈونر مطلب ڈونر پیمنٹ پینڈنگ جو ودا سٹیٹس راڈو یو با مو چھ کم دے پینڈنگ پروجیکٹس راخی تم پروجیکٹ میں دے پینڈنگ پرتیریا کو کول وار او بل چھ کم دے مو ان پروگریس راخ لو کمپلیٹ پر الو ان کمپلیٹ پر کیا سے کر کچھ دا ٹو لے پروجیکٹ پر سراخ سکسس کے کم دے پینڈنگ کے کم دے خدا مو گے سیلو کے سنی سی دسی مو دے یو راخ گوگل کے گور دلتا سرچ ان ایم وی سی صحیح لگ رہا فلٹرنگ یا دا ٹول چیزیں جکم دیز رازم دا کم دلتا ادل درازم لیمٹنگ سمپل سرچ فنکشن سرچ بدل نہ کون ریزلٹ بمایا رہا ہے صحیح نا تیرا پر دی جاتا ذرا اعظم صحیح نا سیدھا دا طریقہ ہم دا پر کئی سیدھا گنا سا ہوا یہ نشتا دا طریقہ نہیں کھو مانگا ہم گا طریقہ پلے کھو ایگزامپل دا جو ورکړ دی خبر ایگزامپل او دا چې کار زو کوم دا لیډي وس ما کړې ده چې دوی انپوټ سټرینګ اویلیبل نه سر چې هیڅ تری او اړې باندې اس جوړ کړې سرچ ټیبل دې موږ سره فنکشن دی کړو ورنا سکرپټ زو اخلو په سینا سکرپټ نه دا زو اخلو دا جاوا سټیپ فنکشن دی موږ سره جاوا سټیپ لایبرری ده سر رازم دا سکرپٹ اخر بنے جی اور حکم کے سرچ کو میں اور پروجیکٹ کی روچی سر ہمارا شما مطلب جب پروجیکٹ کے سرچ کو دے دیں کہ پروجیکٹ ٹیبل کیسے کہ پینڈکس کی پینڈکس کی وجہ سے مطلب ویدر لاسٹ دے دیے کہ سکرپٹ ایڈ کو صحیح دا سکرپٹ چکے لے سکے سے ایڈ کم آگے نہ بات بتا سے کار ہو تو مجھے زبان دوبارہ لاڑ سے مودے مائٹے بل دے کرے ٹیبل لے بخیر زنا مو ورکم سے کہے دا مائٹے بل بھی آئی راوش دی صحیح نا مدہ زیادہ ٹیسٹ کنم دا ہو لیٹ کو مدہ تر سرچ دا پار مٹا پنے بالکل راش ہم نے سے کہے ٹیبل دے دا تو مدہ تر بلا سرچ ایٹ صحیح نا ہاں اس دی ٹیبل لے آئی ڈی سے ورکم از ایکل ٹو اور اگے نہ بعد بھی ریفریش کم دے سکے اور وہ جے کیری لائبریری دی کے بارے اگلی تن ویڈیو کو بنی پتہ بھی لے پروجیکٹ دے اندر شو پروجیکٹ کم جے دی دای ریسرچ ہو سر فار ایگزامپل جب کہ وہ مین لکھا وہ مین والا کرا گئی فار ایگزامپل جب یہ کہ کچھ ایسے لا کا پورے کم پروجیکٹ دے رہا ہوں فار ایگزامپل دی کلی کے بس ان پروگرس ان ما اولی کا او پروگرس دوستا کنا
فار ایگزامپل زی کی زریڈی پروجیکٹس راخ نیشت ای وتا سو گوی دی بل مسله مو تو کلا دی یو ٹائٹل ایگم کول टेबल के सर्च करो अगर आईडी मंग अस्ता सर सिंग नमो टेबल दारे वाला उसको करना टेबल के बिना रोगा नहीं होता दारे और जोगुर अधीश सर्च इंगे राबर कालम लाड जोगुर उधर मुख नो रो प्रोजेक्ट ओके में इंप्लीमेंट करेगा ना गुर जवाई के मुंह संग करे सही ना गुर चिकन कमज़े के मुंह मिस्टेक की जेम मुंह बस दादा मुंह हमेशा पटी बॉडी वाइज अप्लाई करो आज राजम वासिंग अप्लाई किया था वाला ती बटेबल है मैं बटेबल ना है ना बड़ी बॉडी बनते हैं हाँ ती बॉडी से चीज़ दिया रहता है उसे सब अवेल जरिये सेलेक्ट को मुझे का चेक्सर लेता है सुबह सेलेक्टेड बॉन्डेड मासूम जान ने साथ ही नो सब कहीं पूरी नहीं बस इतना कैसे पूरी की असल में इतना कैसे पूरी की सनी ना वाला करूँ ना मार्किंग पाए थे ना पेशेंट थे मुँह सरा ने पेशेंट इंडेक्स की वजह लड़ सुमा इंटरव्यू और बाबे की सच बोली कैसे रचना पेशेंट एडमिन इंडेक्स की बॉडी दिल दम निश्चित मुझे करें सी साहब उस मुंगे को जेवल मुंगे सर्च द पारे और टेक्स्ट बॉक्स ऑफ लुका ना सर्च द पारे वो टेक्स्ट बॉक्स कम जे खलो दा मुंगा इनपुट सर्च टेक्स्ट बॉक्स वा सो सही दा वजे जेने बस कॉपी को बी आर ओ मसर लान देव लोग ठीक था और जब मतलब लाइव मसर वाले को सही देखा ना बीम दारे कड़े जात है एक मत तरीका मु फॉलो को जाता है सही ना दा मुंग सर रा वे सब द कंट्रोल हो दही ना बात जदी से तराजम जिसे कि आप मेथड उस अपलोड को अपडेट को ठीक था और मेथड जैसे कि नौ जैसे वो टेक्स्ट बॉक्स होगा सर चिंता फार आवाम और सही कर लोगे ठीक था वो आईडी मुआर का बस जस्ट उन दायरे और क्लास उपयोग सारे का सब फॉर्म कंट्रोल नथिंग सही रहेगा ना आगे ना बाद उसमें दर्जो को रहा पदी की उमंग गया मुझे रे टी बॉडी रहे उन पर टी बॉडी ला आईडी वर्क अगर टी बॉडी वाणी उमंग सर्चिंग को और आगे ना पार उमंग उस सिंपल शार्ट कोड दे दारी तेरे किसी पर क्यों निश्चित है ले ले राजा टी बॉडी सही ना टेबल अब हम बॉडी को आवश्यक सर सिर्फ बॉडी भी क्या एकदम मुझे वो बॉडी को आवश्यक वो बॉडी के बारे हमेशा रोगा लीट हो गया लेस्टी बॉडी में वो आवश्यक उस लेस्टी बॉडी के मुख से को दे ले वो आईडी वर्क और आज हम मंगा आईडी सही शो कुछ ऐसे से होगा मोगो और मेरी दासिंगर क्यों को ये सर्च तब हो रही संगत फॉर्म कंट्रोल्स के रहा सही नहीं करना उसे नहीं ना बात भाई ये सर्च को फॉर एग्जांपल जो हुआ मैं और अगर तक इस सब को फॉर एग्जांपल जो है टी तो वो सर्च ही ना सर अपने फॉर्म तब उसे रहा एंड डॉक्यूमेंट स्टार्ट रेडी एंड फंक्शन में ना बात उसे रहा फंक्शन इंप्लीमेंट का Thank you.
دا پارا دی لکه موږ غوري شیرډ لے اوټ چې ولې کې موږ دا هغه ولې لپاره موږ کولی شو سکرپټ لایبریریز لاندې وو دا موږ ګټ کړی جاوا سکرپټ راغلی دا لیبری وګشتو دا لیبری موږ سره دا کړو لیبرری مون سره نشته خو لیبرری ولا زرا اخلم without spaces on. Probably in the base. Tell them paste plan. I mean, I tell them import. I mean, selected file to import. They are coming to the index. They are coming to the error. They are coming to the error. They are table and not define project to list comes in now project progress thing na سګار دی غره چې دې له اسمه اړل یا لینک راو واغښته کاندې هو کارو دي کارو په ما په خیال ما غوښته بل ځای اٹکړې پروګرس کې مې دې اٹکړې نو سره مې سپریو بل ځای اٹکړې
لكن شيرا بوشل نسيتا دي بروجكت تا بروجكت كي جيكا لرم راش راغي نبا دا فرزان بلزو سرچنگ فو ایک تا نبري من دا يوزي نبا جاكي اٹ کرده سيد غلط همه اٹ رزه کم باقي دا لبري اس پاس سوشي دا لبري ملاوی گی رکم جينا ودا دي صدا سي خاص لبري دا دنا رابش دل دا گورا دي ملاوی دل دا سي رائٹ پا کلک کے دلتا دي نزد دا نام را کافی فو ګور جې کوېری دا لیبری تاسو د لیبری نیم باور کوي دل د براشي دی ګډ هفته یا وات ایور د کوم ځای نیم ډاونلوډ کوي ډاونلوډ کوي ټوله کار کوي ها صحیح دا خو دا ورژن خاص کته ډاونلوډ کړي ور وخی سین دا ورژن دل ته ګشته یې لیډی یې ګډ هپ پنی دا شو دی زه دا نو هغه دې کې دا د کوم ځای دا کوډ یې دا کوډ یې ویني تاسو نو کوډ چې دل کې دی دا کوډ یې راوخلې ورګه دا دې دې لیبری کوډ دی ها صحیح نه دا کوډ برا واخلې او دغه نیم سره ویسې وکي صحیح نه او دا ستا د لیبرري کوډ شو د لیبرري موږ هم دغه شان راغستل که تاسو بلې چې کوي لیبرري اډ کوي اډ کوي هم کار کوي او که نه کوي نو دی خامخا کوي ښه او که خامخا وي د ډاونلوډ زیب کوي دا طریقه هم ده او سره بدل دی لیبرري ډاونلوډ شي کله ډاونلوډ شي دلته اوپن کړي کله اوپن کړي کلوز یې کړي دلته راشه ډبل کلیک کړي لیبرري زموږ او دا غیم طریقه دا دو طریقی را ټول کوډ را واخلې را فارمیټ کې شو را فارمیټ تراشه دا غزینا ډایرکټ را واخلې را کاپی کې صحیح ده کنه دا کوډ را واخلې دا لیبرری کوډ دی خره وړه لیبرری نه ده ځکه خدا کارونه کوي بس دا شته به کنه ډیر جیبا جیبا خلک شته ها نو دا کوډ دی دا غی نه بعد چې دی نو بس بیا می سٹارټ دا ټول میتھډز دي کې نو سشتانه نه دا ټول لیبرری دا بس دا یو نه ټول هغه دا غی په یوز کړی سری ریګولر ایکسپریشنز دی ما د ویو سپیسیف پیګ هم دا ټول ریګولر ایکسپریشن دی دې زه پر ریګولر ایکسپریشن دی راغې نه با چې کوم دی یو ائټم راشي دا ویلیو یې اپر کې سولور کې سکړه دا راغې کمپلیشن یې کړل دی بیا کتلې چې لوډ وی ریډي وی یو ډاکومنټ سره ټیک تر راغې نه با دا کی نه ودا مونږ هم کوم بخیری ته یو کار کې اغه لیسنر اخلي ډایرکټ اغه دا اډ لیسنر یې پکې یوز کړي دا یعنی په لوډ باندې مونږ نارملی کارونه کو کنه ایونت دا لوډ ایونت دلته جنریټ شي وي ټیک دا راځه ته به کوم ځای کو تک دې چیرته زو یو صحیح ده کنه ای سپه چې پاکستان نه غل ورا سو سټډی کوي نو مزه خلک کې پټ کوي چې نه کدي تک ورنا زیدا سټډی کوي سیده تیار لې بریدا بجې ته کینی کله شزدا کوي بیا بدی شزونه په گئی ها دا یو نه خاص کې سیستم نه ودا به تا زړی په سکرین کې ګډ وړه کاری کنه دا ټول سیمبل دی او بس ټاټ نه دی نه چې دا ور انتظار غتا جدا سي صحیح نو بیا لې بریدا دې نمبر کاپی کړه شاندا کوټ نه کنٹرول راوخله کنٹرول اے کنٹرول سے دتی زینیم راوشتے شه او پنی نامو باندې سی کیا بڑا ڈی ایچ ایس سره صحیح نه اوم صحیح نه او ڈاؤن لوڈ مو اوم صحیح نه لا لیبری دا زنه ملایوی کی خ بیا ہم کنی وی نو ما سره کنٹیکٹ کولی شه اغه مطلب دا ویڈیوز پر یوٹیوب باندې اغه کیم کنٹیکٹ کولی شه کمنٹس کی لیبری به در کوما او دا ڈاری کیم را راوشتے شه خ او خدای دې دا طریقہ فالو کوي نو ډیر وخت صحیح نه بخبل ڈاؤن لوڈ کی یو گوری چې بیا ہم سلام ون بیا به دې زو کوما خ زه ان شاء الله نیکسٹ کلاس کې موږ فردر پرې باندې نور دا پروجیکټ تو سیټینګ کوم پروجیکټ هو بای سټیټس اور هو دا د اوس کتی شي او موږ ټرایل بیلنس وتر ازو اکاؤنٹنگ بیسکس یا کم ٹرانزیکشن ہسٹری دا ایت برازو ها او لاسټ ان شاء الله بیا زموږ رپورٹ شي